بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن چهارشنبه ده، د روان مریض کال د سلواغي وشتما او د 2014 میلادي کال د فبروري لسمه نیټه. د خبرونو تفصیل ته مرابولم. زز مریلای واسینیم. یو جګپړی امریکایي چارواکی خبرداری ورکوي افغانستان د سیاسي سقوط له خطر سره مخ دی. د امریکا د استخباراتو ملي ادارې رئیس جان کلیپر د هغه هیواد د مشرانو جرګې او استماعي ناستې ته ویلي د طالبانو د جنگي تحرکاتو زیاتوالی، سیمه ییز زورواکان او مالی ستونزې هغه ننګونې دي چې په 2014 میلادي کال کې افغانستان د سیاسي سقوط له ویرې سره مخامخ کړی. بلخو افغان حکومت د دغه امریکایي چارواکي څرګندونې بې ځایه بولي، خو د امریکا د پوځي استخباراتو د ملي ادارې رئیس د طالبانو د نفوذ له امله اندېښمن دی. دغه جګپړی امریکایي چارواکی چې د امریکا د 1400 استخباراتي ادارو د امغږۍ مسؤلیت لري، اندېښمن دی چې په 2014 کال کې د ملي یووالي حکومت په وړاندې دوامداره خنډونه شته او دغې مسلې افغانستان د سیاسي سقوط له خطر سره مخامخ کړی دی. د ملي یووالي حکومت به په 2014 کال کې له دوامداره خنډونو سره مخامخ وي. له دې جملې د سیاسي انسجام بد وضعیت، د سیمه ییزو زورواکانو ناقانونه کړنې، مالي ستونزې او د طالبانو دوامداره بریدونه د سیاسي انسجام په وړاندې لویې ننګونې دي او حتی د کابل دولت به د 2014 کال په پای کې له سترو مسایلو سره مخامخ شي. د ویلي چې څو پورې کابل بغاوت کابونه کړي و به نه توانېږي چې په اغېزمن ډول ناوړه اقتصادي وضعیت له منځه یوسي. په دغه وضعیت کې باید د افغانستان د دولت د استحکام لپاره نړیوالې مرستې ټاکونکې وي. له نړیوالو مرستو پرته به افغان ځواکونه منسجم او تلپاتې ځواک پاتې نه شي. بلخو د امریکا د پوځي استخباراتو ادارې رئیس د طالبانو د کنټرول د ساحې په پراختیا او هغو ستونزو په هکله خبرې کوي چې افغان ځواکونه ورسره مخامخ دي. که څه هم افغان ځواکونه په یوازې سر له وسلوالو ترهګرو سره د جګړو رهبري کوي، خو د دندې د ترسره کولو پر مهال له ازموینو سره مخامخ دي. طالبانو د افغانستان د دولت د کنټرول ساحه محدوده کړې ده. په امدال کې افغان دولت د امریکایي چارواکو د خبرې چې ګنې د افغانستان دولت د سیاسي سقوط له خطر سره مخامخ دی رد کړې. با در نظر داشت تجربه که ما داریم، ساختارهای کنونی نظام جمهوری اسلامی افغانستان توانایی تقابل و مقاومت در برابر تهدیدها و تحولات منطقه‌ای را دارد و بخاطر داشته باشین که حکومت وحدت ملی افغانستان ممثل اراده اکثریت قاطع مردم افغانستان می باشد. ځینې شنون کې وایي امریکایي چارواکي په دغه راز څرګندونه غواړي چې د امریکا متحدین تشویق کړي چې له افغانستان سره زیاتو مرستو ته پام واړوي. امریکا دعوا شده ده چې طالب د امریکا دښمن ده. د طالب د مبارزې لپاره په 2014 کال کې دوی د خپلو متحدینو څخه غواړي چې د افغانستان حکومت یا سیاسي د سکوت سره مخ ده. نو دوی غواړي چې متحدینو څخه کومک وغواړي په 2014 کال کې پر طالبان باندې خپل فشارونه ډېر کړي. د امریکا جګپړو استخباراتي چارواکو ویلي چې د افغان حکومت او وسلوالو مخالفینو ترمنځ د سولې د خبرو په بریالیتوب چې ټاکل شوی ژر پیل شي بې باوره دي. حکومت د ټاکنو د خپلواکو کمیسیونونو د دندو، واکونو او تشکیل قانون د تعدیل طرحه تایید کړه. تمه ده چې ولسمشر به ژر دغه طرحه د تقنینی فرمان په ترڅ کې د اجرا وړ وبولي تر څو د ټاکنیز نظام د اصلاح لاره پرانیستل شي. د دې مخکې د ټاکنو د اصلاح لپاره د ولسمشر هڅې په ملي شورا کې د دغې طرحې فرمان د ردېدو له کبله له ستونزو سره مخامخ شوي وي. عبدالعزیز کرمي په دې اړه رپورټ چمتو کړی. کابینه د ټاکنو د خپلواک کمیسیونونو د دندو، واکونو او تشکیل د تعدیل طرحه تصویب کړه. د ولسمشر د ویان مرستیال ویل چې ولسمشر به په دویم ځل دغه طرحه د تقنینی فرمان په ترڅ کې توشیح کړي او وروسته به ملي شورا ته وړاندې شي. کابینه افغانستان امروز طرح تشکیل، وظایف و همچنان صلاحیت های کمیسیون های مستقل انتخاباتی و کمیسیون سم شکایت را تصویب کرد و رئیس جمهور افغانستان ایره در شکل فرمان تقنینی توشیح میکنه و به وزارت عدلیه و امور پارلمانی وظیفه داد تا ایره برای شورای ملی افغانستان بفرسته. این بخشی از تعهد جمهوری اسلامی افغانستان و شخص رئیس جمهور به خاطر آوردن اصلاحات در نظام انتخاباتی برای برگزاری انتخابات شفاف و معتبر میباشه. د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ د حکومت له دې اقدام په ستاینه سره وایي کله چې تقنینی فرمان صادریږي نو د قانون حیثیت لري او باید چې حکومت ژر شفاف ګامونه پورته کړي. تشویش و نگرانی خود داریم که ممکن باز هم چالش های در صدر راه تطبیقی فرمان با وجود بیاید و مشخصا شورای ملی افغانستان شاید دوباره هم
گزینه رد در قسمت فرمان تقنینی صادر بکنه. بنان خوبتری است که چون به اساس قانون اساسی زمانی که فرمان توشه میشه حیثیت قانون رو به خود میگیره، هر چی زودتر حکومت یک سلسله کارهای اساسی را برای زو آغاز بکنه تا عملی شود و تجربه تلخ گذشته تکرار نشود. در ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون تر جوړېدو وروسته ولسمشر د یو فرمان په ترڅ کې د غوروي کمیټه هم جوړه کړه، خو ملي شورا د ولسمشر هغه فرمان رد کړ. فیفا وایي که ملي شورا بیا هم د هیواد د اوسني وضعیت ته پام ونه کړي او دغه تقنینی فرمان رد کړي، نو د ټاکنیزو اصلاحاتو او د هیواد د سیاسي ثبات پر وړاندې مسؤول وي. هاخوا ته د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال وایي سیاسي رهبران او نړیوالې ټولنې تیرې ټاکنې بدنامې کړې. د هغه په وینا تر څو چې د ټاکنو له بهیر څخه سیاسي لاسونه نه وي لنډ شوي، هیڅ ډول اصلاحات به اغېزناک نه وي. ځینې نظریات به پر دې راټول دي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د چارواکو کمزوري مدیریت په نړیواله کچه دغه ټاکنې بدنامې کړې. په همدې حال کې ځینو سیاسي خوځښتونو د ټاکنیزو اصلاحاتو په برخه کې د حکومت په چلند اندېښنه ښودلې. د ملي یووالي د حکومت له عمده کارونو څخه په ټاکنیز نظام کې سمونونه و، خو د ملي یووالي د حکومت مشران تر اوسه نه دي توانېدلي چې دغې سیاسي لانجې ته لار هواره کړي. د افغانستان نوې ملي جبهه غونډه رامنځته کړه او تیرو ټاکنو ته په کتو خپل اندېښنه ښکاره کړه. ما تشویش داریم که رهبران حکومت فعلی از راه تعیینات جانبدار نتایج همه انتخابات بعدی را هم به نفع خود بر اساس تقسیم نصف لی و نصف لک انجام خواهد داد. در ټاکنو د کمیسیون مرستیال وایي په دې اړه نه باید د کمیسیونونو پر مشرانو د نیوکې ګوته پورته شي. دوی وایي سیاسي مشران او نړیواله ټولنه تل غواړي ټاکنې سیاسي وي. انتخابات از حالت تخنیکی به طرف سیاسي شدن رفت. این معلوماتی به دوش کمیسیون مستقل انتخابات نیست. این معلوماتی به دوش رهبرای سیاسی است. این معلوماتی به دوش جامعه جهانی است. ما انتخابات به بیراه نکشندیم. په دې غونډه کې د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو د بنسټ یا فیفا مسؤلین وایي د تیرو ټاکنو په ترسره کېدو کې ضعف د ټاکنیزو مدیرانو نه وړتیا و چې باید ورته پام وشي. ضعف مدیریتي، ضعف رهبری در نهادهای انتخاباتي باعث شد که مشکلات بیشتر شود. د پارلماني او د ولسوالیو د شوراګانو د ټاکنې د ترسره کېدو نیټه د حکومت لخوا اعلام شوه، خو دا چې د ټاکنې څه ډول ترسره کېږي روښانه نه ده. آریانا نیوز ته رسیدلي اسناد ښیي چې د ملي دفاع وزارت د تیلو په تړون کې شفافیت نشته او حکومت ته لسګونه میلیون ډالر زیان رسیدلی. د دغو اسنادو له مخې د دغه تړون په داوطلبۍ کې هغه شرکتونه نه دي شامل شوي چې تر ټولو ښکته به یې وړاندې کړې ده. د دغه خبر په غبرګون کې د افغانستان د شفافیت بنسټ مسؤولین وایي د ملي دفاع وزارت د تیلو په تړون کې زورواکي لاس لري چې په وینا یې هېڅ شفافیت هم پکې نشته. په فساد پسې فساد. آریانا نیوز ته رسیدلی لاسوندونه ښیي چې د ملي دفاع وزارت د تیلو په نوي تړون کې هم شفافیت په پام کې نه دی نیول شوی او میلیونونه ډالر زیان دولت ته رسیدلی دی. سندونه ښیي چې د تیلو په نوي تړون کې هغو شرکتونو ته د داوطلبۍ زمینه برابره شوې چې لوړې بیې ورکړې دي. د افغانستان د شفافیت بنسټ مسؤولین وایي چې په دغه تړون کې زورواکو او لوړپوړو دولتي چارواکو لاسوهنه کړې ده. به شکل کوشش شده که همان شرکت هایی که در گذشته اینا نفع بردن و گذشته چندان خوبی هم ندارن از نگاه پرداخت مالی هم مثلا اینا گفتن که مالیات را اینا گفتن میشه که اینا مالیات را نپرداختن و همچنان از نگاه از اینکه اینا پول کافی داشته باشن که بتونن این قرارات را به شکل درست اجرا بکنن هم مشکلات خود را دارن و مالکین اصلی از اینا هم تا حالا به مردم معرفی نشده که واقعا کی است و امکانات زیاد ازی است که در این شرکت ها سهمداران اصلیش افراد بند پایه حکومتی هم باشد و به گونه به اونا هم نفع برسد. در شفافیت بنسټ مسؤولین وایي چې د ملي دفاع وزارت د تیلو په نوي تړون کې لوړ قیمت ته ارزښت ورکړل شوی او لسګونه میلیونه ډالر ضایع شوي دي. اتهامات وجود دارد که به نرخ بسیار بالا قرارداد صورت گرفته که امکانات زیاد ازی است که در حدود ده ها میلیون دلار ضایع شده باشه به خاطر ازی که این قراردادها به نرخ بالا صورت گرفته، در حالی که میتونست به نرخ پایین هم این قرارداد صورت بگیره. و شرکت های هستن که حاضر هستن که به قیمت نازلتر این
مواد را به حکومت افغانستان برسانن، اما متاسفانه که بنابر عدم شفافیت پروسه و ای که پروسه باز نبود به تمام شرکت ها، امکانات زیاد ازی وجود دارد که یک مقدار پول زیاد ضایع شده باشد. دیولسی جرگی د دفاعی چارو د جرگگی غری هم وایی چه د ملی دفاع وزارت د تیلو نوی ترون لفساد ډک دی. دوی وایی چه په دې حقله یې څو مکتوبونه اړوندو ادارو ته لیږلي، خو چا د دغه فساد مخنیوی نه دی کړی. د دفاعي چارو کمیسیون رئیس وایي په دې وروستیو کې ځینې داوطلبي کمپنۍ غوښتنې کړي چې د ملي دفاع وزارت فیلیټر تیل په 60 امریکایي ډالرو واخلي، چې له تړون شویو کمپنیو سره 1.5 سنټه توپیر لري. با وزارت دفاع و با ریاست جمهوری در عین حال با وزارت مالیه و تمام ارگان ها روان کردیم که در اونجا واضی گفته شده است که این قرارداد فساد گسترده ای وجود داره و از رئیس جمهور و از تمام اشخاصی که خواهش میکنم تا مقابل این چیز قراردادها استفاده کنند. ل اداري فساد سره د مبارزې پر څرنګوالي د ترنې او ارزونې ګډه کمیټه له حکومت څخه غواړي چې دا موضوع جدي وڅېړي. به نحوی معافیت هایی که از بنادیر وارد می شود به نام معافیت هایی برای وزارت داخله و دفاع در حقیقت از این سوی استفاده صورت میگیره و شرکت هایی هستن که بدون اینکه نیازی بسیار مبرم برای وزارت دفاع باشه و با وزارت دفاع بیارن این اطلاع را وارد میکنن. فعلا توقع ما همی است که اداره تدارکات ملی افغانستان نسبت به اهمیت موضوع اقدامات جدی بکنه تا جلوی چنین قراردادهای بزرگی که احتمال فساد بسیار گسترده هزدهی گرفته شود. حتی موکر چه پده یکلا ده ولسمشره نظر هم ترلاسه کرو خول دیرو حدسو سراسرا بریلی نشو. لحواد بحر و زیادسو بحرانی خبرونه هم په خبری ساعت که را شامله و خود ترقیه مخی لند وقف اخلو. تا استبیه هم خراغلاس و امودا هم چو لند بحرانی خبرونه. د سویلی کوریا خبرځای وایي چې د شمالي کوریا د پوز لوی درستیز اعدام شوی دی. یون هاب خبرځای د خپلو سرچینو له خولې وایي چې جنرال ری یونګ ګیل د فساد او له واک څخه د شخصي استفادې په جرم اعدام شوی دی. تر اوسه شمالي کوریا کې سرچینو دا خبر نه دی تایید کړی. جنرال ری د 2013 کال د اګست په میاشت کې د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون لخوا د پوز د لوی درستیز په توګه منصوب شو او د جنرالي رتبه یې هم واخیسته. تېر کال د سویلي کوریا دولت ویلي و چې د شمالي کوریا نږدې اویا چارواکي له کله چې کیم جونګ اون په 2013 کال کې واک ته ورسېد اعدام شوی دی. بلخوا سویلی کوریا ویلي چې خپل فعالیتونه د کاساونګ په ګډه سنتي سیمه کې دروي. د امریکا د نوی امپشایر په ایالت کې د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د دیموکرات او جمهوري غوښتونکو ګوندونو د کاندیدانو د ټاکلو لپاره رایه واچول شوې چې د جمهوري غوښتونکو په ګوند کې ډونالډ ټرمپ او د دیموکراتانو په ګوند کې برني سندرز د ټاکنو ګټونکي اعلان شول. د رایه اچولو زیاتره مرکزونه په سیمه ایز وخت د سهار په 2 بجو وتړل شول او چارواکي بې ساري مشارکت اټکلوي. نظر پښتنو کې لري چې بولو مخ کې ډونالډ ترامپ او بن سندرز مخکخ خودل کېدل. ډونالډ ترامپ د ایوا په ټاکنو کې له تد کروز څخه ماته خوړلې وه. د عراق لومړی وزیر ایدر الیوادی په خپل حکومت کې د مهمو بدلونونو راوستلو غوښتنه کړې ده چې په وینا یې د سیاسي تړاو پر ځای به وزیران د اکاډمیک شالید او تجربې له مخې ټاکل کیږي. الیوادی په یوې تلویزیوني وینا کې وویل د وزارتونو په کچه د مهم بدلون غوښتنه کوي چې اکاډمیک او تجربه کار مسلکي کسان به پکې شامل وي. نوموړي له پارلمان او ټولو سیاسي ډلو هم وغوښتل چې په دې خطرناک پړاو کې ورسره همکاري وکړي. دا مهال عراق د داعش ډلې له بریدونو سره مخامخ دی چې د دې هیواد ګڼې سیمې نیولې دي. د کابل په لویو ښارونو کې د ورځني ژوند په اوږدو کې ګڼ خلک ولاړ وي او د ترانسپورټي موټر لپاره انتظار باشي، خو دغه موټر تر اوسه هم نشته. ری په تیرو 14 کلونو کې څه وشول په دې اړه خبر تلک زنو. د خبرونو دوام. د ترانسپورت وزارت مسؤلین وایي په وروستیو 14 کلونو کې د ځمکني ترانسپورت د معیاري کولو لپاره هیڅ کار نه دی شوی. دوی وایي که دغه برخه کې کار وشي نو د دولت عواید به زیات شي. مسؤلین وایي د ځمکني ترانسپورت د کارونو د ښه والي لپاره یو لړ اقدامات په لاس کې لري. دغه اقدامات څه دي؟ اسلام حجاب په اړه رپورټ راکوي.
د ځمکني ترانسپورت د معیاري کولو لپاره په تیرو 14 کلونو کې هیڅ کار نه دی شوی. دغه خبره د ترانسپورت وزارت مرستیال د ځمکني ترانسپورت د نوي رئیس فرید الله شیرزی د معرفي کولو پر مهال وکړه. جار الله منصوري وایي د ځمکني ترانسپورت اداره اوس هم د سردار محمد داود خان د وخت د سیستم په اساس کارونه پر مخ وړي، خو ښاغلی منصوري وایي د ځمکني ترانسپورت د معیاري کولو لپاره یو لړ اقدامات تر لاس لاندې لري. باید از همون آوان زیربناهای ترانسپورت، سیستم های عرضه خدمات ترانسپورتی و تکنولوژی معاصر در بخش ترانسپورت از همون آوان باید می آمد و راه برای ازی حال هموار می بود که افغانستان به یک معبر بزرگ و یک پل بزرگ در منطقه تبدیل شود. د سوداګری او صنایعو وزارت هم د ځمکني ترانسپورت په برخه کې په ډیر کار ټینګار کوي. په دې امید چې په عوایدو راټولولو کې، په د سیستم په بهتري کې، د ترانسپورت په بهتري کې، د ترانسپورت د وزارت د رهبری د نظر لاندې داوه کولای شي چې د افغانستان د ترانسپورت، تجارت، ترانزیت آینده بهتره کړي. یک سال قبل ما به اساس هدایت جلال المآب محترم مهان صاحب اول، رهبر با افتخار حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان، استر جنرال الحاج عبدالرشید دوستم، ما موظف شدم. د ترانسپورت وزارت وای په پام کې لري کابل کې د هر ولایت مسافرو ته ترمینلونه جوړ کړي، سو د ترانسپورت په برخه کې شته ستونزې کمی شي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو آثارو بیې. یو امریکایی ډالر 8.5 افغانۍ نوي پوله، یو یورو 8 افغانۍ لس پوله، یو انګلیسي پاونډ 9 افغانۍ 80 پوله، د اماراتو یو درهم 13.5 پوله، زری رنګ 19.6 پوله، او زر پاکستانی کلداري 542 افغانۍ.